وی ما کې د پلان کې راګه دې ما کې د ډنګري راګه دې غنی خان هم پکې یاد کړی دې غنی خان سره زړه ډیر زیات ناشتم لاس کاله وسره سر په سر ناشتم وی د ولی خان راګه هم راکې د باچا خان راګه هم راکې د سنگین خان راګه دې راکې د فلانکی خان د نور غسر مې کار نشتا خو غنی خان او سنگین خان مې ډېر خپې جندل خودش خودش تا کو هغه د دوی پشان او پوسټر کې اذان سره د بلاول تصویر لګولې دی د بلاول راګې پکې بالکل شته دغه مانم دغه راګې پکې شته مرګرو دلته خبره وشوه د تورتولو کلی د ترانسفارمر زما تیار کارونه بند کړی شو اوس په سینټر کې د پی ڈی ایم حکومت راغلی دی داسې مې اورېدلی دي چې دوی له لس اربه روپۍ ورکړي دي ټول عمر زمونږ حق والی دی زه وایم دا وخت دی اسې خو دې سم نشې لیدی چې څنګه مې د بلدیاتو فنډ ونه لیدو زما تیار فنډ دوی بند کړی دی زما چې کوم ایس ڈی او بدل تکار کو هغه بدل کړی دی انشاءالله زما دغه کارونه به بیا هم روانېږي د تورتولو خو زما یاد دی چې د هغې منظوري هم شوې ده خو د دوی دا حل دی چې په خپله کو نه او بل مسلمان ورته پرېږدو نه نو چې څنګه دوی ستاسو په سر په ملیشیا او په دوبۍ کې او یا کال ستاسو په سر حکومتونه وکړل او په ملیشیا او په دوبۍ کې او په اسلام آبادونو کې جایدادونه واغوستل نو زه تاسو ته وایم چې فنډ ورته مېلاو شوی دی وغواړی کارونه ته وغواړی کارونه ته وغواړی دا شپږ اووه ورځې دي چې ورته وایي کوم بدله وی دا تا کوم بدل وی پا دی که دیاو یا که لو ساتل وی وی او سرا لو که چه ووٹ در کو او ایکو دا چه نئی نوی ووٹ دل نه در کو دسر فند دی دا تی رو باسه او چی سنگی طول عمر دو که کلی ہے کارم تی والی او چی پا ووٹ پس ایملان دکه گینه خرسیم د عمران خان د الیکشن وشي زه به د خپل غون فنډس ډیټیل راوباسم چې دومره سینیټیشن و دومره سولرې وې دومره بجلی وه دومره دا و دومره دا و به دې غونډې زلې سره شیر کوم او ورته به وایم چې زه اوس ګرځه او ګوره یې زبم دې قوم ته خپل هر څه ښیم ته به هم ورته ښیې چې زمونږه او د نورو په اډو په فرق باندې دا خلک پوه شي چې مونږ د جهیز فنډ کم کم ځای کې ورکړی دی په ټوله ضله کې یو شان تقسیم شوی دی او کو نه دی شوی او دغه شان زما فنډونه په غونډه نچوبیس کې یو شان تقسیم شوی دی کو نه دی شوی او زه وایم دوی له چیلنج ورکوم چې دوی دې د خپلو اویاو کالو حساب کتاب وښایي دوی هغه رس وایي دوی هغه رس وایي وایي مونږ سپورټس کمپلیکس جوړ کړی دی خانه سپورټس کمپلیکس تاسو جوړ کړی نه دی تاسو یې تش اعلان کړی و فنډز والا پاکستان تحریک انصاف ورکړي دي سرته دا پاکستان تحریک انصاف رسولې دی ته د رزلو د وومن اینڈ چلډرن هسپتال یا دی ته تش اعلان کړی دی
فنز والا پاکستان تحریک انصاف فور کری دی پاکستان تحریک انصاف سر تر رسولی دی خانا تجھے کم رولو نا یاد ہے دا زول تخبے روڈ اس وقت نصار خان روڈ ہوئی افتتاب ہے تاکلی فنز والا پاکستان تحریک انصاف فور کری دی فلائی اوور را روان دے دا پاکستان تحریک انصاف راول دی دلتا چه ناس سر سلے دے پچاس ارچ پا جیب کی شناختی کار دے خودے دیم دا بیمارو نو ساتے سر از اما چاس ارچ پا جیب کی شناختی کار دے عمران خان تاسولا دا بیمارے دے مرجنسی دا پارا لس لس لکر روپے پا جیب کی خیدی دا پاکستان تحریک انصاف کردی